السلام علیکم تمام ناظرین زرا زمي استوديو ربيع ته په خدمت شه حاضر یا یقینا چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشحال وي دا نن چې کومه ویډیو دو دا د سوره په حواله سره د دې کمیجه په وزیرستان چې الریډي آی لکه ډېر سخت ساړې دی په چرمینه شه خلک د ګرمۍ نه ډیای خان ټانګ نه د وزیرستان روح کې چې ورته موسم شوی بیا کا پژمی شي مش خبره وکي پژمی شي ورته د ووره خطروي ورته وره هواريږي ورته د میژه د توسه هغه خلک چې د واس نه لري د چې د سورنا د ژمی نه خپل جانی نه بچ وسوتي داسې ورته ډېر زیاتې پندې دي یتیمون دي غریبون دي د میژه خوان یې لینا د میژه بډاګون د میژه بچیون چې هغه ډېر زیاتې په تکلیف شوي دغه سخت سورا دا ژمای برداشت کول ډېر زیاتای مشکل وی بیا کمی شو وکسی په ژمی شي د فالج د هارت اٹیک ډېر زیاتای خطرې وی شي اخ په وجه باندې د می شي کوم داسه بډا غوندی چا هغه عمر نه هستر دی او بیا د ژمی باندې باسنه وی ور سره ته هغه د مارګ د هارت اٹیک او د فالج چې کوم چانسز دی ډېر زیاتای شي میژه په هر ژمی شي کوشش کړی دی چې میژه د وزیرستان هغه خلکې ته د خپل طرف نه ګرم چې کوم کاپرې دي ټوپۍ دي جیروپینه دي جیکټینه دي ویزلین دي مختلف شیان دي چا میژه دی سویر ورسوي د ویس ژمی بندې ها رضیه مسعود ډیولپمنټ فاونډیشن په دغې نیک اچار شي توسه هر سره شریکول غوړي چې چوره داسې خلک یي چې د مو اوز وروی اگر ټول تازه دا اپیل کاوه چې تاسو کیمه ګرم کاپرې دی ټوپۍ دی جیروپینه دی جیکټینه دی ویزلین شول نور داسې شایون شول چې تاسو میشته رولا ژلای شئ تاسو په سکرین باندې د میژه اډریس وینئ تاسو په اډریس باندې میشته دا ګرم شایون رولا ژلای شئ چې میژ دا شایون هغه خلکې ته ور ورسوي او هغه د دغې ژمی د دغې سخت سوړه نه بچ وسوتي او دغې سره تاسو میشته ډونیشن ها کولای شئ هغه ها د پسکرین باندې تاسو د میژه ایزی پیسا چې کوم اکاونټ نمبر دی هغه تاسو کتلای شئ او ور سره د میژ چې کوم د بینک اکاونټ دی هغه تاسو کتلای شئ که تاسو سامان نشئ رولژلی تاسو پیسې رولژئ تاسو په دغې ترو باندې پیسې رولژلی شئ په هغه پیسې باندې میژ دی ته ګرم شایون وخلي او میژ دی ته ورسوي په دا نیکه چار شئ تاسو د رضیه مسعود ډیولپمنټ فاونډیشن سهارا جوړه شي د رضیه مسعود ډیولپمنټ فاونډیشن سره په دا نیکه چار شي شریک شي او هغې بوډاګونې هغې بچونې هغې د میشخوانې لیڼا چې د چا نه غوښتله نه شي کړی او د انتهایي په تکلیف شي دي هغې د خوشحالي سبب ذریعه وګرځئ د هغې سره زه د تاسو نه غواړم اجازه د الله په امان من هم رقیب الله مسعودی جرنلیسټ یم او د رضیه مسعود ډیولپمنټ فاونډیشن د پورا د تاسو دا ومنه یو اپیل کاوه چې موږ شه همیش په علاقه کې ستو وزیرستان شه سړر روان دی خاص کر د برفباری سیزن دی نو واته چې کوم خور غریب خلک دی یتیمون دی وړه وړکی دی کونډې رنډې دی دغه د پورا د سړ د پو سامان ضرورت دی نو تاسو تمې جو د مالدار خلک ته یا داسې صاحب حیثیت خلک دی چې یو سره څه اکسترا سامان یې شوي زوړ سامان هوي یا د نوي پیسې ورکوای شي توس میژ در پاس کوي چې توس دا میژ افس تر ورسره ستای راځي ام مسعود فوند ډیولپمنٹ فاونډیشن ولا افس کیم د بډی خان شه وخت تر ورسره چې دا سامان میژ د دې تاسو ورکی او دا خلک نن سبو په مشکل حالت شه دي ایسو کې سم مدد سپورټ نشته ده نه اخ طرف ته نور د سر ارګنایزیشن په دمو موجوده ټیم شه درې می څوک تشې ریزن وي څوک تشې ریزن وي چې کوټي ریزن په با حواله سره ها ونه نور داسې چارې لري رښتا نو خلک ګوند پورته چون کې روغلې ده کوم پوس خلک پوته خلک ته یې غیر د خاص مجرم دا درجو ضرورت ده مهرباني وکستای کازور سامان چې سره شوي زور سامان ورو رستای کانوې سامان چې سره کړای شتای نوې سامان ورته وکستای خپل ایتا به وکستای او مش په شتک سین کې درتا وکا هغه نوی پیسې ها ورکاوې شتای بالکل پیسې ورستای انشاء الله 16 یو یو شایو یو واری کو پسای دی باندې لایږي.